د ننګرهار ولایتي مقاماتو د یو خبری کانفرانس پر مهال د ځانمرګو بریدګرو نیول شوې و کسیزه ډله د رسنیو پر وړاندې وښودله چې د دې ولایت د مرکز جلال آباد ښار اړوند د قصبې په سیمه کې د ملي امنیت ځواکونو له لورې نیول شوې. مقامات وایي په نیول شوو کې د ځانمرګي برید لپاره چمتو شوی هغه ماشوم هم شامل دی چې غوښتل یې د خپلواکۍ د جشن په مراسمو کې ځانمرګي برید ترسره کړي. بیګا ماښام یو ځل بیا د ملي امنیت سرخندو ځواکونو د ښار په مربوطاتو کې په قصبي سیمه کې د ځانمرګو بریدګرو یوه شبکه ونیوله چې په دې کې یو ځانمرګی د واسکټ سره او د دې سره هغه کسان چې دو د یوه کال را په دې خوا په ښار کې ځانمرګي ښکته او پورته بول او د دو دپاره یې اسانتیاوې برابرولې، د هغه رکشوان په شمول چې دو به د یوې سیمې نه بلې ته لیږدول، دا ټول مجموعاً و کسان نیول شوي دي او تاسې ولیدل د قانون منګولو ته وسپارل شول. ولایتي مقامات وایي دې ډلې له تېر یو کال راهیسې په جلال آباد ښار کې فعالیت کاوه چې په نیول کېدو یې د لویو امنیتي پیښو مخنیوی شوی. د ولایتي شورا غړي هم د وسلوالو مخالفینو د یادې ډلې پر نیول کېدو خوښي ښایي او له امنیتي مسؤلینو غواړي چې د ننګرهار امنیتي وضعیت ته د لا ډېره پاملرنه وکړي. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، پرون د ننګرهار ملي امنیت ریاست چې دی تقریبا اووه نفره داعشیان یې نیولي دي. د دغه لاسته راوړنې ستاینه کوو، او اما په زمن کې غوښتنه هم دا لرو چې دغسې عملیات دې لا زیات شي تر څو د ننګرهار او جلال آباد کې د جلال آباد امنیت تامین شي. کوم عملیات چې د ملي امنیت ریاست کارمندانو او مسؤلینو ترسره کړی دی د هغې ستاینه کوو، قدردانی کوو، او موږ غوښتنه د نورو امنیتي ځواکونو نه غوښتنه کوو چې لکه څنګه چې ملي امنیت ریاست کوم لاسته راوړنه چې اوس تاسو شاید حال سئ، دغسې نورو امنیتي ځواکونو غواړو چې په دغه برخه کې باید کوټلې ګامونه پورته کړي تر څو ننګرهار خلک، جلال آباد خلک په آرام فضا کې خپل ژوند. په ننګرهار کې د ملي امنیت ځواکونو له لورې د دې لاسته راوړنو خبره په داسې حال کې کیږي چې ننګرهار کې خلک د خپلواکۍ د ورځې د لمانځلو او لوی اختر لپاره په تیاریو بوخت دي، او په ښار کې د نورو وختونو په پرتله ګڼه ګوڼه هم ډېره لیدل کیږي.